د سید رحمی اجر دا غچا دی چې هغه د سید رحمی قطع کی او تی وسره په وسکی دی ته سید رحمی وی چې غیر څه نه کوي و زمنګ درې پښتنو خیال داده چې سید رحمی دی ته ویل کیږي چې چار سره غم خادي کول ته مو سکوا ک چار سره روزگار کا ته مو سکوا ک چار سره خېګړه کول ته مو سکوا او ک چار سره بد کول ته وسه بد کوا ک چار سره غم خادي نه کول ته وسه مکوا تا سبق د قران او سنت دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمای د بخاری حدیث دی ویلیس الواصل بالمکافی سید رحمی ولادانه دی چې غم د سخه کې او ته مو سخو کی اغم د سو غم خادي او روزگار کې او ته مو سخو کی دا سید رحمی وینه دا ولکن واصل الذي اذا قطعت رحمه وصلها د سید رحمی اجر دا غچا دی چې هغه د سید رحمی قطع کی او ته وسره په وس کی دی ته سید رحمی وی چې غیر څه نه کوي او ته وسره وکي اوغبار رضی الله تعالی عنہ وی وی د الله د رسول سره ورنږدې شوما محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره وی دومره نږدې ورلما چې دا خپل لاس باندې نبی علیه السلام په لاس کې کی خوده او ما وته وفهمل چې یا رسول الله غره غره عملونه راته وخی دا ابزل ابزل نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وته په غره عملونو کې درې عملونه وخودل وته وی سل من قطعکا هغه چا سره سید رحمی کوا چې ستاسې نه کوي وعتوی عم من حرمکا هغه خلکو له ورکړه کوا چې تا محرومه کوي تا له نه درکوي ته وله ورکوا او دریم ورته فرمایي وعفو عمن ظلمکا هغه خلک معاف کوا چې په تا باندې ظلم کړی وایي دا غوره عملونه دي نبي علیه السلام یو صحابي راغی ویل الله رسوله ان لی قرابة زما رشته داران دي مؤمن صحابي دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي چې هغه اصلهم ویقطعونی زه اوسه سید رحمی کوما اغیر اس پرے کئی واحسن الیہم ویسیئون الیا زو سر خیگڑی و احسان کو ما اگر اس ربت کئی او واہل و معانہم ویجھلون علیا زت صبر کو ما او غیر بن جہل کئی زما خپلوان دی زو سر خکو ما غیر اس بد کئی زو سر رشتہ پالم غیر اس کٹ کئی زد اغی پ مصیبتوں خبر و صبر کو ما غیر بن زد او جہل کئی نو اللہ نبی و دو خبر وکڑی ویل ان کنت کما قلت که چرته د سیل اسنګ چې توې نو وې د سیل دغه ته چې دا وي په خلو کې ګرم یې راورا شي ګرم خاوره او دوی مې وته فرمایل ولا یزال معك من الله زهير عليهم ما دمت على ذلك سو پر چې ته په دې موقع باندې ولاړې چې هغه بد کې او ته کې هغه ته رحم کې او ته سید رحم کې نو د الله مدد به تا ته ټول مرشتات رواني د الله امدادونه